خدي ارشاد په دې بیګا او په سبا کې دې ګیر کړی یم په دې بیګا او په سبا کې دې ګیر کړی یم چرته به ځمه په دنیا کې دې ګیر واه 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 دا خو ډېر ښه دی جي په دې بیګا او په سبا کې دې ګیر کړی یم چرته به ځمه په دنیا کې دې ګیر کړی یم واه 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 او داسې وخت راشي چې جنت ته مې هم زړه نه کېږي داسې وخت راشي چې جنت ته مې هم زړه نه کېږي د مخلوقاتو په ښکلا کې دې ګیر کړی یم واه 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 داسې وخت راشي چې جنت ته مې هم زړه نه کېږي د مخلوقاتو په ښکلا کې دې ګیر کړی یم او خپله دنیا مې د جانان په لار کې وشیندله خپله دنیا مې د جانان په لار کې وشیندله عشقه چې دا په څه سودا کې دې ګیر کړی واه ډېر ښه دی او څوک مې سرمنو کاږي څوک مې کرپوي هډونه علمیا څوک مې سرمنو کاږي څوک مې کرپوي هډونه څه د لیوانو په غوغا کې دې ګیر کړی مننه څوک مې سرمنو کاږي څوک مې کرپوي هډونه څه د لیوانو په غوغا کې دې ګیر کړی یم او کله ګرمۍ ستی کړم کله د یخنۍ نه مرمه کله ګرمۍ ستی کړم کله د یخنۍ نه مرمه چې دا په کومه یو ګناه کې دې ګیر ډېر ښه دی او لکه چې جالې جوړولو ته مې هم نه پرېږدې لکه چې جالې جوړولو ته مې هم نه پرېږدې لکه مارغه یم په هوا کې دې ګیر کړی او زړه دې د کاڼي غوندې کلک دی په چا نه خوږېږي زړه دې د کاڼي غوندې کلک دی په چا نه خوږېږي وخته په ویر او په ژړا کې دې ګیر کړی ډېر ښه دی ډېر ښه دی او د پلار په قرض کې اولاد خوري همیشه ډغرې د پلار په قرض کې اولاد خوري همیشه ډغرې د ادم زوی یم په غلا کې دې ګیر د پلار په قرض کې اولاد خوري همیشه ډغرې ادم زوی یم په غلا کې دې ګیر کړی او منصفه ماله دا د کم جرم سزا راکوي منصفه ماله دا د کم جرم سزا راکوي ظالمه هسې په خطا کې دې ګیر او اوس خو مې پرېږده چې جنت ته اواګیر لاړ شمه اوس خو مې پرېږده چې جنت ته اواګیر لاړ شمه چې د